د قضا مز او د صاحب ترتیب سره متعلق مسله ذکر کیږي چې قضا مز به سړی چې کوي کله او د وی صاحب ترتیب نو دی به دا قضا مز په وختي مز باندې مخکې کیږي. صاحب ترتیب تعریف مخکې شوی چې صاحب ترتیب هغه سړی دی چې د بالغ کېدو نه وروسته تر اوسه پورې یو مز هم قضا کړی نه یا که قضا کړی وي نو 15 یا د 15 نه کم مزونه قضا کړي، شپږ یا د شپږو نه زیات مزونه نه قضا کړي. که شپږ یا شپږو نه زیات مزونه قضا کړي نو د صاحب ترتیب نه دی. او که چېرته د شپږ یا شپږو نه زیات قضا کړي دي او دا ټول مزونه بیا راوګرځول دا قضا یې ختم کړي نو بیا د صاحب ترتیب شو، دی به صاحب ترتیب حسابېږي. اوس د صاحب ترتیب دپاره حکم دا دی چې دی به اول قضا مز کوي بیا به وختي کوي. لکه صاحب ترتیب نه یو مز هغه قضا شو نو دی به اول هغه قضا مز کوي بیا وختي مز. بیا د ترتیب د ساقطېدو دپاره ختمېدو دپاره درې امور ذکر شول چې کله شپږ یا د شپږو نه زیات مزونه فرایض دا د ده نه قضا شي نو ترتیب ساقط شو، یا دا وختي مز چې دی د دې وخت کم پاتې وي او دا وختي مز به د نه قضا شي چې چېرته دی دا مخکینی قضا راګرځي نو بیا هم ساقط یا یې په ایره باندې وختي مز وکړو وروسته ورته یاد شي بیا یې قضا وکړو نو بیا هم دا ترتیب د نه ساقط شو. اوس صاحب ترتیب چې دی ده که چېرته دا وختي مز او په دې قضا مز کې د ترتیب ونه لرل نو د ده دا مز چې دی دا به فاسد شي خو دا به موقوف وي. په دې مسله مخکې را روانه ده دا 15 مزونو پورې موقوف پاتې کېږي. خو صاحب ترتیب دا به هغه سړی جوړېږي چې د قضا مزونه ټول راګرځولي ختم کړي. داسې سړی نه چې اذا سقط الترتيب لبلوغ الفوائد 6 او اكثر فلا يعود بعد ما عادت الفوائد الى القله. لکه د دې شپږ یا شپږو نه زیات مزونه قضا شوي دي او د څه مزونه وکړل خو بیا هم د 15 نه کم مزونه د په ذمه لا پاتې دي پوره قضا ختم کړي نه دي. كأن فاتته 10 صلوات لکه د 10 مزونه قضا کړي دي فقضا منهن 9 صلوات د دې نه د 9 مزونه قضا وکړه یا داتو یا د وو وبقيت فائته واحده او یو د دا فوت شو د مز دا باقي پاتې دي یا 2 پاتې دي یا 3 پاتې دي. ثم صلى الوقتيه ذاکرا بیا د وختي مز په یاد باندې وکړو قبل قضاء الفائته مخکې دا فوت شوی قضا مزونه مجاز ته دا مز جایز دي. دله ترتیب ضروري نه ځکه چې دا ټول مزونه قضا پورا راونه ګرځول د صاحب ترتیب په حکم کې نه دی. وصحت صلاته لسقوط الترتيب عنه او دنه ترتیب ساقط ته د دې ترتیب د ساقط دو په وجه باندې د داموس صحیح شو او داموس درست شو. اذا كانت الصلاه السادسه وترا اوس یو سړی دی دغه په ذمه باندې 15 فرایض دي شپږم وتر دی وتر واجب دی لکه شپږم فرض نه 15 مزونه فرض دي او یو وتر دی نو وجب عليه ان يقضي الوتر واجب دی په د باندې چې د وتر قضا وکړي قبل اداء الفجر مخکې د ادا کولو د سبا مز د سار مز نه مخکې به د قضا وتر خپل ادا کړي ځکه چې د صاحب ترتیب دی د شپږ مزونه نه دي قضا 15 قضا دي چې شپږ فرض مزونه قضا شول نو بیا به د ترتیب ساقط الله رب عزت عمل کوي. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.